يلقى نبيسيا نبيسيا دي خوارشة ولي لا لا دي خارشة داو غورا كنا زمون په علاقه کې داسې او ډاکټر راغلی دي چې چاله د وی ورکی نو داري غیب شي نو واسه به تو غورا چې د لی ډاکټر سنوم دي نه پېښه د لی ډاکټر نوم دي ډاکټر مندک پاسا مړا دا خو زه پیژنم دا د ګلابین کاکا زوی دي د بار مل نه راغلی دي اوس د ډاکټری کوي دا څه وې نو بس بیا خو کار ټیک دی کنه نه پېښه زه وېما چې د ډاکټر لور شو او دا د وی ته پټکو یری لالا جی خبره که خود وزن شتا زو خو ویم رازا دروانی پا کار که تا دی پا کار دا آه واو واو زمان داگه خواه خدر آزا چه ورزو پی نه پیشا زن سرا بلچم راوالا والا ها ها پورا پینزیش که لپس ما دادا وی ایجاد کرا اوس پا دا پاکستان غد داکترین غټه نو نو چغلی شو ډاکټر را روان دی زه نه پیسه دا وای خو راته میلاو شو نه پیسه دا څه کار دی کنه چې دا وای اوس خورو دا څه کار وکړه ته لږه وخوره او زه به ډېره وخورم ښه چکته چکته نبیسه نبیسه من خواله شو ولې لالا جي تا نه دي اورېدلې چې د بدو سزا بد وي راځه چې دې ځای نه تښتو هسې نه چې قرغانې وداغدی هو کنه خبره چکته راځه نبیسه دا په ما سره پرې وتل او دا زه دلته څه کوم وی زما هغه د وی پته نشته چې هغه سرکوزي چېرته تللي دي زه خو ورپسې په ګرځېدو ګرځېدو ستړی شوم ولې کاکا جي داسې خفه ناست یې یاره نیم بوله بچي هغه سرکوزي وختي داسې روک شوي دي زه خو هم لږ ورپسې لاړ شه لټونه وکړه چې چېرته تللي دي بس دا دې ورلم یله کنه پیسه نن د سړک په مېږ ولاړ یو چې تر ګاډي ډېر لاندې را نشو زه شو کړې نه پیسه چې بچ شو الی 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 دې را دې یوته نن یې چا پېګو دوی باز اوس کوم ځای ګورم زما خو پسې په ګرځېدو د خپې ماتې شوې او په دې کلي کې اړو ښکاري نه یلکه نه پیسه دا خو نیمبولا دی چې ورته ووایو او کور ته م بوځي نیمبولا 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 دې خوا ګوره ښکته وګوره نیمبولا نیمبولا ښکته وګوره نیمبولا دا یو نیمبولا دې خوا ګوره ښکته وګوره نیمبولا یلکه دا اوازونه د کوم ځای نه راځي ایوړم اینیکا تاسو دلته څه کوئ او تاسو نه کومې کې جوړ شوې وای نو مولا دا خبره پریدا زرم کور ته ورسوا او کنه دې چنجي مارانې پوری ها دا څه وې خزر دې لاس تر اخی دې پته نشته چې هغه زامن به مې چېرته وي نیمبولا مې هم ورپسې لېږلی دی او هغه هم ډېر وخت تېر کړ پته نشته چې څه به یې خوړلي او که نه ایوړم و نیمبولا بچي هغه بچي مې پیدا شي او که نه ایوړم نیمبولا بچي په دې زامنو مې څه چل شوی دی دا جی دا زمونږ کلي ته یو نوی ډاکټر راغلی دی نو هغه سره یو دوی وه چې هغه یې موږ له راکړه نو موږ واړه شو دا جی داسې کار وکړه ته ورشه او موږ له تا دوی راوړه چې موږ ټیک شو هڅه وای بچو ارې نیمبولا بچي ډاکټر پیدا کړه هغه دوی ته راوړه چې دوی ټیک شي
بس دا دي ورلم كاكاجي. يرا شو اس بدا داكتر كم زي غورما زما سونا خيال دوم دا بوتل لي إليك زما سونا خيال دوم دا دوي دا اسينا دا نوي تورك چلي گيو سكم الو دا خزم مړو کې شو اوس به ما کور ته ځو.